وګوره دا یو بزنس کارت دی که نه دی نه دا یو بزنس کارت دی دې باندې لږ پوهیږم چې آیا دا بزنس کارت به موږ کومې طریقې سره جوړو کلیر شو وګوره اول خو دې ځای نه به یو ریکټینګل به داسې ډرا کړئ ریکټینګل که نه او د بزنس کارډ هغه ویزټینګ کارډ چې کوم که نه چې کوم ویزټینګ کارډ یې تاسو لیدلی که نه د یو کس صرف ایډرس یې کوه لکه تا ته چې دا زما دکان ایډرس دی بس دې باندې رابطه کړه هغه کنټیکټ نمبر یې ورکړی تصویر مسویر یې ورکړی که نه کتلی نو هغه کارډ جوړولو لپاره طریقې کار دا دی لکه وګوره د دې چې کوم ویټ دی موږ سره هغه 3.5 دی او هایټ یې موږ سره 2.5 دی هایټ یې موږ سره 2.5 دی ها اوس وګوره دا خو ډېر زیات وړوکی دی که نه لکه دا خو تا ته ښکاري داسې وړوکی ته به راشه دې ځای نه د F2 باندې به F2 به کلیک کړي دې ځای نه دا سایز به لږ زیات کړي F2 سره لکه ته چې کله یو پروجیکټ جوړې که نه هغه لپاره به خامخا ته یو سایز چوز کړې مخکې چې سایز تا سره نه نو ته په هغې پروجیکټ باندې کار نشي کولی بیا به راشي دې ځای نه وګوره زما یو موف ټول راخیسته او دې له زما یو کلر ورکړې لکه سی فار ایگزامپل دا کلر شو لکه دې کارډ له زه دا کلر وغواړم کلیر شو بیا کلر نه بعد زه دلته د کنټرول سره زه یو هغه مې جوړ کړه دې ځای نه یو الیپس مې جوړ کړه داسې که نه کنټرول سره دا الیپس دی کلیر شو خو د الیپس نه مخکې لکه زه د دې دا څه لپاره چې زه دا کارډ جوړوم که نه هغه یو نوم ورکول غواړم زه به راشم دلته زه یو نوم ورکوم لکه سې ما وله ورکړ LKL انسټیټیوټ لکه لنډي کوتل انسټیټیوټ کلیر شو دې له زه یو سټایل ورکوم دې ځای نه any style تاسو چوز کولی شئ دې لپاره سلیکشن او راشه دې ځای نه any style چې کوم یو سټایل تاسو خوښ دا سټایل دا سایز مې لږ زیات کړه کلیر شو بیا وګوره بیا یو لاین ډرا کوم زه غواړم چې دا لاین دې په منځ کې یو لاین راشي که نه نو دې ځای نه لاین دپاره زه فری هینډ ټول استعمالوم که نه او دا به شفټ سره یوز کړی دې ځای نه وګوره داسې شفټ سره بس صرف دا کلیک کړه دې ځای نه وګوره دا کلیک کړه او داسې ډریګ کړه دې ځای نه دا شو کلیر شو دا به داسې ډریګ څنګه په وګوره چې ما ته کوو کار وګوره شفټ شو موږ سره او داسې به ډریګ ټیک دی داسې به ډریګ شي کلیر شو بیا همدې نه یو کاپي اخلم کنټرول C and V همدا لاین که نه لاندې دا لاین یو قلم راولم داسې کنټرول C هم کلیر شو بیا وګوره دا سلیکټ کړه دې ځای نه او دې له دا سټایل چې کوم دی دې ځای نه دا 2.0 دا به هم سلیکټ کړی او دې ځای نه دا هیر لاین چې کوم سټایل دی 2.0 لکه یو لوګو ټایپ جوړو که نه بیا وګوره دې ځای نه دا به ټول سلیکټ کړي دا به داسې یو باکس کې وګورل شي دا باکس ښکاري یو باکس کې به داسې وکړي وګوره داسې یو باکس کې بند شو کلیر شو دا یو باکس شو او د دې چې کوم دا سټایل دی د باکس والا وګوره دا سټایل به دې ځای نه لږ چینج شو لکه دې له زه یو سټایل ورکوم داسې که نه ښکاري که نه وګوره داسې
صحیح شو دا یو سټایل او دې له براشي دې له یو هیر سټایل بوله ورته دي ځین اوټلاینز وګوره دې ځین اني اوټلاین تاسو کولی شئ کلیر شو او دې نه بعد وګوره دا به ټول سلیکټ کړئ داسې دا غونډه ډیټا کړه دا به موږ سره سلیکټ کړئ داسې دا غونډ او دا به دې ځین ګروپ دی دا به دې ځین ګروپ کړئ کلیر شو اور ګروپ نه علاوه دا به راوړئ دلته به داسې کلیر شو سایز لکه کمیم بس تاسو خپل چایس دی خو لکه دا انسټیټیوټ ما یو سټایل کې مو لیکل داسې په دې لا وګوره دا واپس دې ځنه ان ګروپ کړه زه دې له یو ځان له سټایل ورکوم وګوره دا سټایل شو وګوره ځان له یو کلر دې ځنه ورکوئ any color تاسو چوز کړئ کلیر شو دې له یو کلر کې دې ځنه وګوره آوټلاین دا شو دې له زه آوټلاین کلر ورکوم او دې له زه آوټلاین کلیر شو پوه شو دې باندې کنه بل نیکسٹ چې کوم دی موږ سره دلته یو ایډرس راځي خو فی الحال چې کوم دی زه وګوره دا سلیکټ کوم دی ځنه دا هم سلیکټ کوم او دا هم ګروپ کړی دا واپس زه لږ بار ته وباسم دا لاین زه موږ سره ها اوس وګوره دې ځای نه تاسو وګورئ دې ته ښه کنټرول به پریس کړئ کنټرول یا شفټ که نه دواړه پریس کولی شي شفټ پریس کړه دې ځای نه او دا لاندې لکه ایډرس دپاره زه یو سپیسیفیک لوکیشن به زه پریم کړم داسې نو دا ایډرس دپاره یو لوکیشن وګوره داسې دومره بس دی ښه دا کافي دی دې نه بعد به رایټ به کلیک کړي شفټ به هم پرېږدي او رایټ به کلیک and then right clear شو yes اوس وګوره دلته ښه دا به لږ رالاندې کړو دا ایریا لکه دا ایډرس دپاره مه ځای پرېښودی مین شی خو په دې کارډ کې موږ سره ایډرس دی ښه دلته مین شی موږ سره ایډرس دی دې نه بعد به راشي وګوره دې له به یو سپیسیفیک کلر به وله ورکړئ راشه فاونټین فیل ډایلاګ څنګه کلر ورکړي وله ریډیل فارم کې او دې ځای نه ما یو کلر یو څو کلرز مې چوز کړي دي بس دا یو څو کلرز لکه یو دو کلرز کمبینیشن زه غواړم که نه نو دا اوکې کړه ډایرکټ دلته کلر دا ایډرس دپاره اوس راواخله دا وګوره دا واپس دلته پټ کړه بس کلیر شو سایز یې لږ کم کړه معمولي او دا دلته پټ کړی کلیر شو بل ټیکسټ چې کوم دی موږ سره ډیزاین بای دی ډیزاین بای دا ډیزاین بای دا سایز لږ کم کړه دې ځای نه او ډیزاین بای راوړه دلته کلیر شو سایز به لږ دې ځای کم کلر څنګه ورکړي دې ځای نه اینی کلر هم چوز کولی شي کلیر شو او که ته یو دې ځای نه یو سټایل ولې چوز کول غواړې که نه سټایل نو ګوره اینی سټایل تاسو چوز کولی شئ دا ډفرنٹ سټایلز کلیر شو بل دلته موږ سره اکثر سیل نمبر راغلی که نه لکه کنټیکټ نمبر یې ورکړی داسې ګوره زه دې له ورکوم سیل او نمبر say 0300 553 کلیر شو سایز یې لږ کم کړه دې ځای نه او دا سیل نمبر راوړه دلته دا اکثر دې سایډ دا سایز یې لږ لوړ کلیر شو دې له یو کلر بوله ورکړی دې ځای نه وګوره دا کلر شو یو کلر به چوز کړو او را به شي دې ځای نه یو سټایل بوله ورکړو دې سیل دپاره خپل داسې یو سټایل پوه شوې دې باندې ګوره ډیزاین بای دلته اکثر چې کوم دی
داسې یو هغه یې ورکړی نیم یې ورکړی که نه نیم یې ورکړی سیم او له دا ورکړی کلیر شو دا نیم شو موږ سره بس راشه دا دلته ډیزاین بای دا شو او دې له اینی سټایل تاسو چوز کولی شئ وګوره سټایل دا شو ښکاري که نه اینی سټایل تاسو به هغه سټایل زموږ کتلي که دې له اینی کلر ورکړی اوس وګوره چې کوم یو کلر داسې میچینګ کړي که نه سره میچینګ کلر تاسو دې ځای یوز کوئ او دا دغه بیک ګراؤنډ باندې دا یلو کلر دی کلیر شو که بل چېرته ستا فیسبوک وغیره هغه ورکړي که نه چې یاره ما سره فیسبوک باندې هم رابطه کړی شي زه له ورکوم چې rk/facebook.com فیسبوک هغه فیسبوک نیم موله ورکړه لکه مطلب دا چې ته دې نیم باندې ما سره فیسبوک باندې هم رابطه کړی شي دا دا خو صرف سایز زیاتول دي که نه پوهېږئ په لکه زه خو نور کمانډز نه یوز کوم بس همدغه ټولز دي او ډیزاین به ته خپل ذهن نه جوړوې بس پوه شوې په او ډیزاینز او دا به ستاسو خپله باندې ذهن نه به جوړوئ کلیر شو دا شو او دلته به راځي ویب سایټ اکثر راځي ویب سایټ دلته راځي که نه نو زه دلته ورکوم یو نیم موله ورکړه دې ځای نه لکه وګوره ویب سایټ موله ورکړه او د ویب سایټ دپاره تاسو دلته هغه ویب غوندې هغه هم کتلي که نه ویب خپله داسې یو لوګو غوندې نیټ نه ډاونلوډ کېږي هغه هم راخیستی شئ خو چې کله هغه راوړئ نو تاسو به امپورټ ته راځئ وګوره امپورټ کې ما سره دلته زه صرف یو اگزامپل ورکوم که نه ما سره که چېرته دلته لوګو موګو موجود وي زه دلته ګورم ډیسکټاپ باندې ګورم ډیسکټاپ وګوره زه لوګو راوړم که نه ډیسکټاپ وګوره بس دا به راواخلم دا به دې زه ورکړم دا کلیک کړه فایل وګوره فایل ته راشه دې ځای نه امپورټ और दिन बाद राशि डेस्कटॉप में क्लिक कर डेस्कटॉप और दे जना फाइल वो चूज करना स्टा तुम यो लोगो वगैरह वाड़े तो वो राशि और इंपोर्ट करें रिस्ट्रिक्शन का अगर दिल तक क्लिक का डायरेक्ट बाहर लोगो मिलता है अगर डालो बड़ा लगता है तस्वीर में राशि तो सुगर था सुदिल तस्वीर और दैट टेक्स्ट को पहले जना जैसे माँ डाल दिया वेबसाइट ته کنه زه ایمیل وزول بس راشه دې نه دا دلته سایز دې نه او دې له کړه کوم کړه د واسه په ټیک کاری کوي ورغلا کوي تصویر مسویر راولې یا نور څه ټیکسټ ویل دا ټیکسټ وغیرہ څنګه شي که تصویر وغیرہ راولې نو ګور تاسو امپورټ راځي دي سه اور امپورټ نه بعد کې یو کس کوم ډایرکټري هغه پکچر کنا نو ګور که تاسو راځتا د ډایرکټر شته پکچر وغیرہ پروف نو تاسو هغه فوټو زم راخته شي دي نه اني فوټو بس لکه زدا فوټو راخلم امپورټ کوي وګوره دلته کلیک کا فوټو ډېر زیات کټ دی کنه سایز کې په سایز کې سایز به کمی کنه داش او دلته لیکل مر سره او ورته شي راځي مال ورته ډایرکټ کلیئر لکه دا ډایرکټ
دا راوړل سایز یې کم کړه او دې باندې کلیک کړه داسې روټیټ کړه منځ ښکاري کړه منځ باندې کلیک کړه داسې موف ټول منځ باندې کلیک کړه داسې کلیر شو سایز یې کم کړه وګوره سایز کم کړه او دلته بیا دې نه لاندې یو لوګو راځي प्रोफेशनल लोगो 3D लोगो परुण मा लोगोस जोड़ कड़ी परुण ته نه وي پرون ما لوګوز جوړ کړي سمپل لوګوس هغه سیم جوړولای شي او خپل 3D لوګو هم جوړولای شي دا 3D لوګو دا ما جوړ کړی و دا طریقه مرته وکړه دا څنګه جوړولای شي بس ته نو دا ویزټینګ کارت کنه یا بزنس کارت جوړ کړی شي تاسو دې طریقې سره